علما لیکي چې یو ځل حضرت عیسی علیه السلام په لاره روان نو دا اوس چې کوم ځای موجوده مدینه منوره ده په دې تیر دلته آبادي نه وه بالکل خالي میدان و اطرافو کې څه بعضې کسان اوسېدل بعضې کسان په اطرافو کې گرد و نواخت دی خو موجوده چې کوم ځای شهر د مدینې منورې دی دلته آبادي نه نو چې دې دمه وکړه خامخا په پاخو پیاده مزلې به وې خیمې به خفېدلې خلکو به یو ځای کې دمه کوله د سره خپل د علما مو چې کوم د انجیل عالمانو او د سره خپل ملګري و د حواریینو او ورسره دي هغې چې اندازه واخېسته وی الله پیغمبر عیسی دلته کې آخر زمانې پیغمبر به دلته راځي تاسو ته څه پته لګي وی مونږ ته زمونږ کتابونه مونږ وکتل مونږ ته خپل کتابونه معلوم شو چې عیسی علیه السلام الله ته رجوع کړه پروردګار ته رجوع کړه لکه خو پیغمبر دی بعضې ورته پیغمبر خیال چې هغه الله ته رجوع کړه او د انجیل مطالعه وکړه او جبریل علیه السلام سره رابطه وکړه نو الله ذوالجلال حضرت عیسی علیه السلام ته دا خبره واضحه کړه چې د آخر زمانې پیغمبر چې پیدا کېږي دا بیا د هجرت ځای وي دلته به راځي نو عیسی علیه السلام بیا خپل هغه حواریینو تصدیق وکړو تاسو چې کومه خبره د کتابونو نه معلومه کړه همدقسې دا ما ته هم د الله ر طرف نه حکم وشو چې دا د آخر زمانې د پیغمبر د ارض مهاجر د هجرت ځای دلته به هجرت کوي حضرت عیسی علیه السلام خپلو حواریینو ته دا اعلان وکړو دا خبره ښکاره او دا جلال الدین سیوطي خصائص کبرا کې تفصیلا ډېر واقعات پرې لیکلي دي بیا وروستو زمانه کې یو بادشاه تېرېده تبع د هغې بادشاه نوم خپل علاقه هغه سره هم د خپل زمانې علماو راهبانو پادریان دغه ځای کې اتفاقا هغوی دمه وکړه چې دمه یې سینګ وکړه په دغه ځای کې نو هغه په هغه خپلو ملګرو وویل چې صاحب دا هغه ځای دی دا د دې هغه زمانه کې یثرب نوم او دا هغه ځای دی چې د آخر زمانې پیغمبر به دلته هجرت کوي وی ګوره ښه سوچ وکړئ دمه یې زیاته کړه کتابونه وګورئ ښه سوچ وکړئ وی نه صاحب دلته چې هم په دې ځای کې عیسی علیه السلام بشارت ورکړی دی همدغه ځمکه ده کتابونو کې چې موږ سره کوم صفتونه د ځمکې راځي دا همغه ځمکه ده هوښیار بادشاه او بادشاهانو کې هوښیاران هم شته په مخه هم شته هوښیار بادشاه هغه حقیقت ته وي او پرېښه داسې وکړې یو محل جوړ کړو دلته یو کور جوړ کړو هغه زمانه کې کور یو مزیدار او ښایسته ښکلی کور یې جوړ کړو هم په هغه ځای او د ده په لښکر کې د ده په دا ملګرو کې چې کوم انسان ډېر نیک و او ډېر پوه انسان و ډېر بزرګ و او هغه زمانه کې کوم ولی الله د زمانې و د ده تبع بادشاه په دې ملګرو کې هغې په هغه کور کې ډېره وایي ته به دا مهرباني وکړې دا کور مې تا له جوړ کړی کې به ته اوسېږي خو ګورستا نه دی دا مې د آخر زمانې پیغمبر له جوړ دا د هغه کور دی او خط یې ولیک د نبي علیه السلام په نوم باندې ورته یې ولیکل چې زه بادشاه یم دلته مې دمه وکړله دا کور مې تا له جوړ کړو او که زه جمدې وم او ما ته پته ولګېده ستا سلام له به راشم که مړ ومه نو دا زما یو هدیه قبوله هغه بادشاه ته هغه عالم ته وایي دا خط بدن سره کې که دا د آخر زمانې پیغمبر ستا او ورسره نوکران ډېره کړل باقاعده په هغه ځای کې ملګري ورسره ډېره کړل او دا کور د ستا دی خو ستا دی نه د آخر زمانې پیغمبر که راغی دا به ورته پرېږدي دا د هغه کور دا خط به ورکړي او که چېرته ستا په ژوند کې وی رانغی نو زوی ته به دې وصیت کوې که د هغه ژوند کې راشي نو دا خط به ورکوي کور به ورته پرېږدي او زوی ته به دې وی چې ته به خپل نوسي ته زوی ته وصیت کوې داسې به ورور دا سلسله جاري علما لیکي چې هغه دا ابو ایوب انصاري رضی الله عنه چې د نبي علیه السلام ته کور ته راغی دا د هغې عالم وصی و کوم چې تبع بادشاه په هغه کور کې ډېره کړو دا د هغه وصی و او چې څنګه نبي علیه السلام مبارک هجرت وکړو او خط هم د سره و چې نسبا درته رسېدلی و نو نبي علیه السلام ته هغه خط ورکوي صاحب دا یو خط دی پشت در پشت ما ته د پلار نه هغه ته د خپل پلار نه هغه ته د خپل پلار نه هغه د خپل پلار نه دا یو خط مونږ سره امانت پروت دی نو زه طالبانو ته وایم چې دې نه دا معلومېږي چې په نبي علیه السلام د چې احسان راوونړي چې څوک دا ونه وایي چې ګورې پردي کور ته لاړ او پردي کور کې یو لس پنځلس شل ورځې تېرې کړې بیا خو خپل کور جوړ کړه نه خپل کور ته الله وله هجرت وکړه د بل چا کور نو مخکې نه وله رب العالمین مقرر کړی د ډېر مخکې نه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معروم عظیم شان لوی حیثیت الله ورکړی سړی حیران او دا حیثیت هسې نه میلاویږي محنت څومره کړی څومره محنت په پیغمبرانو کې ټولو پیغمبرانو دین دپاره محنت کړی دی خو زموږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې څومره محنت کړی دی قسم دی دا د ټولو نه زیات دی د کافرو د مکې مکرمې مقابله کول طایف ته تلل
او د کافرو د طرف نه په شا مبارک کې لرې غورځول او د مرۍ نه نیول او بیا د پلار نیکه وطن پرېښودل او جهادونه کول او د مدینې منورې نه تر مکې مکرمې پورې ځو جهادونه کوه دا آسان کار نه دی. یوازې ګورې الله تعالی مهرباني ډېره ده خو الله تعالی د نبي علیه السلام له هغسې طاقت هم ورکړی هغسې رب العالمین قوت هم ورکړی هغسې برداشت هم ورکړی هر صفت باندې کامل په ظاهري صفاتو کامل دومره حسن چې دومره حسن د یو هېڅ چا هم نو د یوسف علیه السلام د حسن او د نبي علیه السلام د حسن هم زمونږ د کتابونو کې علماء موازنه کړې ده وایي چې د نبي علیه السلام حسن بل شانتې و د یوسف علیه السلام حضرت عایشې صدیقې نه ګټه تپوس وکړه د یوسف علیه السلام خو چې د مصر ښځو ولیده نو ویل ګوتې یې پرې کړلې او نبي علیه السلام خو خسته و نو چا خو ګوتې پرې نه کړې ورته یې ګوتې سي وی د یوسف علیه السلام د مصر ښځو ولیده نو ګوتې یې پرې کړې او وی زما محبوب که د مصر ښځو لیدې وی نو سرونه به یې پرې کړي او یقینا صحابه د نبي علیه السلام په حکم او د هغې په محبت کې خپل سرونه قربان کړي دي که نه دي خپل وطنونه قربان کړي دي که نه دي قربان کړي خپل بچي نه قربان کوو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عظیم شان او لوی شخصیت او دا زمونږ دپاره باعث د خیر او د برکت دی چې الله پاک موږ د دغه ښکلي پیغمبر امتیان جوړ کړي یو موږ خو درخواست نه کړی که نه چې الله موږ د دې پیغمبر امتیان جوړ کړه دا خو الله خپل انعام کړی خپل احسان یې کړی خپل کرم یې کړی خپل فضل یې کړی او دا ځان د بله موضوع ده چې د نبي علیه السلام د برکت نه الله موږ له څونه خیر راکوي دا ځان له موضوع ده ځکه یو حدیث پاک کې راځي د عیسایانو مثال هم ورکوي د یهودیانو زمونږ نه مثال هم ورکوي نبی علیه السلام فرمایي د یهودو داسې مثال دی لکه یو سړی مزدور ونیسي وایي ماښامه پورې به عمل کوې 1 روپۍ به در کوم دې د نیمې ورځې پورې غرمې پورې عمل وکړې ستړی شوې نور نشم کولی روپۍ دې والا روپۍ هم نالم خو نور عمل نشم کولی وتښتي نو بل سړی راولي هغه ته وایي دغسې وکړه دا مزدور خو تقلید نه ده د نیمې ورځې نه مازدیګر پورې عمل وکړه نو تاله به روپۍ درکړم نه ماښامه پورې دا باقي عمل ته پوره کړه تاله روپۍ در کوم دې لګیا چې مازدیګر مانځه وخت شي وایي بس ستړی شم نشم کولی روپۍ دې نه اخلم خو بس ما معاف کړه دې به وتښتي نو بل کس راولي نو هغه ته وایي وایي ده ته د مازدیګر نه ماښامه پورې عمل وکړه 2 روپۍ نو دې د ماښام لږ عمل کړو که نه لږ شو 2 روپۍ والي نو دا مخکې دواړه ورته وایي د یو مثال د یهودو دی بل د عیسایانو وایي زموږ عمل زیات و او د دوی عمل لږ و 2 روپۍ دې وله ورکړې نو الله ورته وایي چې تاسو سره ما ظلم کړی چې څه شرط مې لګولی او هغه شرط ما تاسو هم درکړو خو تاسو هغه عمل نیم در پرېښود او دوی سره چې کومې شرط ولګونی هغه پر وایي نه مونږ سره خو ظلم نه دی شوی وایي ذلک فضلي اوتیه من یشاء دا خو زما فضل چاله کې زیات ورکوم نو وایي زموږ موده کمه ده عبادت کمزورې دی راکوټې دی اجر زیات د هغې عبادت زیات و اجر کم د هغې وخت زیات و اجر کم د هغې عبادت سخت و اجر کم هغې چې به غنیمت حاصل که نو هغې کې د خوراک نصیب به نو اور به راغې و به یې خوړه زمونږ غنیمت مونږ خورو د هغې مونځ به بغیر د عبادت خانې نه بل ځای نه کېده زمونږ مونځ عبادت خانه کې هم کېږي د پټي په پول هم کېږي د هغې به صرف او صرف په او دس نه بغیر به کار نه کېده هر ځای نه چې به وي اوبه به یې را پیدا کول او دس به یې کو تیمم باندې مونځ نه کېده نبی علیه السلام فرمایي الله زمونږ ضعف ته وکتل زمونږ کمزورتیا ته وکتل زمونږ عجزۍ ته وکتل نو مونږ له ځمکه هم د اوبو په مثل کک اوبه ني په ځمکه هم تیمم والی شي دا د نبی علیه السلام مبارک برکت دی که نه دی یا چې عذاب به راغی نو ټول قوم به یې تباه کړه چا نه خنزیران چا نه بیزوګان په چا ځمکه بادولی شوه د نبی علیه السلام د برکت نه زمونږ نه دغه عذابونه ختم دي اتا دکه به راځي امت من حیث الامت په دغه عذابونو نه ختمېږي د هغې برکت دی زما ورو لږ محنت او ډېر اجر لږ محنت او ډېر اجر د چا برکت شو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغې به مونځ کو ثواب به یو په یو ته چې مونځ کوې ثواب یو په لس دی هغې به روپۍ ورکړه نو ثواب به یو په یو ته چې روپۍ ورکړو نو ثواب یو په لس یو په 900 بلکې اخلاص دې زیات دی نو د هغې نه هم زیات الله اجر درکوي مونږ به څه کوو یوازې په دې هم تام نه کېږي دا ټیک ده باعث د خیر او د برکت ته چې څومره د نبي علیه السلام څوک صفت دی د خوشحالۍ خبره مونږ دپاره خیر او برکت خو مونږ به کوو څه مونږ به هم داسې کوو چې د نبي علیه السلام د دې شان قدر به کوو د هغه د دې عظمت خیال به ساتي د هغه د پیغمبرۍ قدر به کوو مونږ په خپل زړه کې که ناسې به قصې کوو اورو به وایه که نه هسې اورېدلو خو ټیک ده ثواب بالکل پکې شته عبادت دی د نبي علیه السلام صفت کول او صفت اورېدل عبادت دی
مقصد نه دی، عبادت دی. مقصد څه دی؟ د هغه عظیم شان بدن ته مخکې کړي، د هغه عظیم حیثیت بدن ته مخکې کړي، د هغه ښکلې عقیده بدن ته مخکې کړي، د هغه بهترین اخلاق بدن ته مخکې کړي، د هغې خسته کردار بدن ته مخکې کړي، د هغې د دین لپاره څومره محنت مشقت دی بدن ته مخکې کړي، په دغه قدم به روان شي. اوس به پته ولګي که نه چې ستا په زړه کې د هغه قدر شته او که نشته. که ستا په زړه کې د رسول الله سم قدر وي، خو زما قدر چې چا په زړه کې وي او زه یې خوښ یم، خو زما خبرې به یې خوښې که به نه زما خبره به مني که به نه مني. او که نه زه ورته یم وروره دا کار وکړه او دې صابر به وګوري چې مړه خپل کار کوه، نو خو ما سره مینه نشته که نه، زما قدر د هغه په زړه کې نشته. نو که موږ د نبي علیه السلام په وینا عمل وکړو، د هغې کردار مبارک مو خپل کړو، د هغې اخلاق هم خپل کړل، د هغې شکل راته ښایسته ښکاره کړو هم خپل کړو، د هغې عقیده راته ښایسته ښکاره شوه هم خپل کړو، خو دا د هغې عظمت شو. دا عظمت ما په ځان کې ومنه، او که داسې مې ونه کړو نو صرف په خوله مې ومنه او په حقیقت کې مې ونه منو، نو خدای دې موږ هغه قوم جوړ کړي چې موږ په حقیقت کې د نبي علیه السلام شان او عظمت ومنو. نن په دنیا کې څومره مظاهرې وشوې او څومره چغې ووالې کړي، ډینمارک دی د نبي علیه السلام مبارک دغه وشو، بېعزتي وشوه، او د نبي علیه السلام چې دی نو د هغه خاکې جوړې شوې او د هغه ګستاخي وشوه. امت لګیا دی بالکل، جومات په جومات، چوک په چوک، بازار په بازار لګیا دی، مظاهرین کېږي، جلوسونه هم کوي، جلسې هم کوي، او دا زموږ فرض هم دی چې داسې وکړو. لیکن د چا په طاقت چې داسې کېږي ناغلی ناست. ما پرون اخبار کته، افسوس مې وکړ، غټ افسوس مې وکړ. د قومي اسمبلۍ اجلاس زموږ وشو، حکومت زمونږه اسمبلي جوړه شوه، لیکن په هغه اسمبلۍ کې دا جرأت چا ونه کړ چې پاڅېدلې وي چې نوې اسمبلي خو جوړه شوه او د ټول ملک نماینده اسمبلي ده، ځکه د هر وزې ممبر پکې ناست دی. نو د نبي علیه السلام د ناموس پکې څه هم غږونه نه، نن یې وګورئ خبرونه به تاسو کتلي، اخبار به مو کتلي، شوي دي چېرته. دا قوم به د خدای نه خیر غواړي. یو کس پانسېد چا هم دا خبره ونه کړه چې وروره د نبي علیه السلام په لوی شان دی. او د لومبۍ فیصله به مونږ دا کوو په قومي اسمبلۍ کې چې ډنمارک سفارت سره تعلقات به قطع کړي، ججان به بحال کوو او فلانکې به کوو، ډنګرې به کوو، دا به کوو. د جج بحالېدل لویه خبره ده او په د نبي علیه السلام په ناموس جلا لویه خبره ده. شته ایمان مونږ کې ملک او ملک مرګ باله به کېږي چې ته د نبي علیه السلام لمن ته لاس واچوې، هغې پسې روان دا ملک جوړ شوی د اسلام په نوم دی. ملک به هله ستا ملک کېږي چې د نبي علیه السلام پټې ښکل کړي او یو سړی د نن هم په پټکي لاړې توکي او ته خپل اقتدار پر مخ اخیستی، دا ملک به ملک دا قوم به قوم شو، سوال نه پیدا کېږي. ډغرې م خوړلي دي او ډغرې به خورو. نو الله دې زموږ حکمران طبقه، که پاکستان دی او که عرب دی او که بل دی او که بل دی، هغې کې غیرت پیدا کړي. یوازې په جلسو په جلوسونو کار نه کوي. که زموږ حکمران طبقه کې غیرت وې او زموږ عرب او عجم مشرانو کې غیرت وې، قسم په خدای ډنمارک خو پورې غوندې ښار دی چې د امریکا نه چې برطانیه ورسره یو ځای کې چې د نظام په شان کې ګستاخي ونه کړي. خو دا زموږ دا بې غیرته جنتا مې ملګري دي د مارونو. درود شریف به وایې په نبي علیه السلام ډېر. یو ما ورته مخکې ویلو د حکومت سرکاري خو نن 12 ربیع الاول، او ممکن دا ما تاسو ویل چې ورځې پکې اندازه نشته چې پرواز خامخا دې میاشت کې هره میاشت کې هر وخت کې خدا د ولادت مبارک میاشت ده. نو تاسو بلکې د مولانا دغه لیکلي دي مولانا ادریس تاندهلوي رحمت الله علیه نو علماو چې اصل د نبي اسلام د پیدایش نه هم ربیع الاول. بهر کې دغه ورځې ته موږ نه ګورو، دې ته ګورو چې دا میاشت د هغې د ولادت ته خیرات صدقې کوئ، د خوشحالۍ اظهار وکړئ په خپل زړه کې. خوشحالۍ ونې چراغونه بلوه چغې وهه، نه دا مطلب نه دی. او د هغې درود شریف وایې، صدقه کوئ ثواب، 2 رکعاته نفل کوئ ثواب، او د نبي علیه السلام سیرت د هغې مبارک اخلاق یو بل ته بیانول، د هغې تقریبات منعقد کول چې خلک د خپل پیغمبر د سیرت نه خبر شي، تاریخ نه خبر شي. ربیع الاول میاشت شروع شوې ده، پښتانه ورته لومبۍ خور وایي. دې میاشت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولادت شوی دی او یو عظیم هستی، عظیم شخصیت الله پاک د انسانانو د پیریانو د هدایت لپاره رالېږلی دی او په تاریخ کې دا میاشت ډېره لوی اهمیت لري. په دې وجه چې د رسول الله مبارک ولادت مبارک هم دې میاشت کې دی، وفات هم دې کې دی.
هجرت هم په دې میاشت کې دی. د دې وجې نه علماء کرام عموماً د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت او د حضور پاک حالات سړی ته رامخکې شي نو بیا د هغې بیان کوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت ما ډېر بیانونه کړي. خو زه نن تاسو ته د حضور پاک د شان یو خبره کومه چې هغه د یو کافر د خولې ده. اگر که د کافر خبره مونږ له دلیل نه دی ګوره، مونږ له د صحابو خبره دلیل ده چې صحابو د حضور پاک کم خصوصیات او کم حالات مونږ ته نقل کړي دي، او مونږ له د خپل مبارک پیغمبر خبره دلیل ده، او مونږ له د الله خبره دلیل ده. او الله قرآن شریف کې په خپله فرمایي یو ځای نه بار بار د حضور پاک اوصاف او صفات ذکر کړي دي. والذي ارسل رسوله، وی ما خپل پیغمبر راولېږه بالهدى په هدایت او په رښتونې دین څه دپاره لیظهره علی الدین کله، چې د ده نه مخکې څومره دینونه تیر شوي دي په هغې د اسلام غالب کړي. هغه وشوه. بیا الله نوم هم ذکر کوي او صفت محمد رسول الله، نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم، او د الله مقرب او مبارک لیږلی شوی بنده او استازی دی. او بیا د ملګرو صفت هم کوي الله. نو چې د کم ذات الله پاک نوم هم والی او د کم ذات اقدسه الله پاک صفت هم ذکر کی او دام ذکر کی چې دی ما لیږلی څه مقصد لري، او بیا د ملګرو صفتونه هم ذکر کی. والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم، اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم فی التوراة ومثلهم فی الانجیل كزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. نو الله د مرګرو صفتونه ذکر کوي، او الله وی ما تورات او انجیل کې د دې خبرو ذکر کړی. نو د دې د پاسه د چا خبره دلیل نه ده. نو صرف یو خبره لدا کومه غدا چې د موږ د عربی یو مقوله ده، وی والفضل ما شهدت به الاعداء، وی د انسان د پاره د دې نه غټه بهتري بل نشته چې دشمن ومني. دوست خې خامخا مني چې دشمن اووی چې دا رښتونه سړی و، دشمن اووی چې دا لوی شخصیت و، د دې نه غټ فضل وی بل نشته دی. دشمن منلی دی. نو یو یهودي تیر شوی دی، یو لوی مورخ دی، یو ډاکټر تیر شوی دی، ډاکټر مایکل هارټ ورته وایي، یهودي ډاکټر دی، ډاکټر ایچ مایکل هارټ، او د امریکې دی، او دی په مختلفو مضمونونو کې پی ایچ ډي ډاکټر دی. هغه یو کتاب لیکلی دی، د هغه کتاب نوم یې اخودرې د هارډنډ مین، یعنی سل شخصیات. او دی په خپله وایي چې په دې کتاب کې ما کم سل شخصیات لیکلی دي ډېر سوچ سره مې لیکلی دي، او دا ټول مذهبي شخصیات نه دي، دا هغه شخصیات دي چې دی متاثر کن شخصیات دي. د دوی نه دنیا ته یو اثر رسېدلی دی، د دوی نه خلک متاثر شوي دي، او دې خلکو یو لوی انقلاب راوستلی په خپله زمانه کې. دوی تاریخ بدل کړی دی، دوی پسې ډېر خلک روان شوي دي، دې خلکو پسې، او ډېر خلک یې بدل کړی دی. دغه په خپله په خپل دیباچه کې لیکي. هغه سلو شخصیاتو کې متاثر کن شخصیاتو کې په اول نمبر یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم لیکلی دی. نورو سره پوټوان ورکړي دي او د سره نوم لیکلی محمد صلی الله علیه وسلم. په دریم نمبر کې د عیسایانو پیغمبر، بلکې مونږ هم ورته پیغمبر وایو، حضرت عیسی علیه السلام ذکر کړی. 3 نمبر.
په 15 نمبر کې خپل پیغمبر ذکر کړی دی حضرت موسی علیه السلام 15 نمبر کې هغه وی دا ما چې کوم نمبر یې ورکړی دی او کوم ترتیب مې ښودی دی دا مې په خپل سوچ کې برابر یې ښودی دی په 1978 کې د دې کتاب چپی شوه 1978 کې او دا کتاب بار بار چاپ شو د لکونو په تعداد دا خرڅ شو او موجوده یو لوی مورخ دی محمد عاصم بٹ هغه د دې په اردو کې ترجمه هم کړې ده ښکلې ترجمه یې ولا کړې ده په د انټرنیټ دا کتاب شته تاسو یې کتولی شئ محمد عاصم بٹ د ترجمه کړې ده نو د چې کله دا کتاب ولیکه نو د یو تقریب وکړو په امریکا کې او په هغه تقریب کې د مختلف مکتب فکر خلق یو ځای کړل مسلمانان یې راوغوښتل عیسایان یې راوغوښتل یهودیان یې راوغوښتل دهریان چې څوک خدای نه مني هغه یې راوغوښتل لوی لالیډان یې راوغوښتل ډاکټران یعنې ښه مضبوط تقریب یې وکړو د دنیا چې کم اهم شخصیات یې هغې کینو او دا کتاب یې مخکې کوم او دی ثابتوله چې دا کتاب ما لیکلی دی دا مې په ترتیب ډېر بهترین لیکلی دی په دې ټولو خلکو کې په دې 100 شخص او یې ډېر دي لږ نه دي خو ما دا اصل را جمع کړي دي دا مې غټ شخصیات را جمع کړي دي چې هغې دنیا کې انقلاب راوستی دی دنیا بدله کړې ده او خلک ورپسې شوي دي ډېر خلک چې خلکو کتاب وکته او سټایلونه یې وکتل هر یو له فری یو کتاب نو هغې ټولو وویل چې دا خو تا ډېره لویه غلطي کړې ده د مسلمانانو پیغمبر دی د خپل پیغمبر نه 14 درجې اوچت لیکلی دی د موسی علیه السلام ته خو یهودي او د مسلمانانو پیغمبر دی د عیسی علیه السلام نه زموږ د پیغمبر نه 2 درجې اوچت لیکلی په 3 نمبر کې راوړي دا ولې لوی غوغا جوړه شوه لوی جګړه جوړه شوه دی پاسېد او هغه تقریر د کړی دی د وی دا زه د حالاتو نه مجبور یم ما حقیقت لیکلی دی او ما ولې حقیقت لیکلی دی هغه وجې درته وڅوښیم یو حقیقت مې په دې لیکلی دی چې دې انسان محمد صلی الله علیه وسلم دا د کافر د خولې خبره ده والفضل ما شهدت به الاعداء وی دې پیغمبر چې کله الله پیغمبري ورکړه په عربو کې ریګستاني علاقه کې دی امي او د سکول کالج نه دی ویل نه سکول ویلی دی نه کالج ویلی دی نه مدرسه ویلی ده او دله خدای پیغمبري ورکړه نو وی 4 کسانو دی ومانه یو یې خپله بیبي وه ښځه وه حضرت خدیجه یو خپل دوستو مضبوط دوست حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو غلامو زید ابن حارثه یو د طرز بیو حضرت علی دې 4 کسانو لومبې ومانه موږ هم داسې وایو تاریخ هم دغسې یو پکې زنانه ده یو مشر د زنانې بیبي ده مشر چې دی هغه دوست دی او 2 هلکان دي یو ازید اساد دی حضرت علی او یو غلام دی زید ابن حارثه د 4 او بیا د هغې نه پس د پیغمبري د تعلیمات خواره شو او کم ځای ته ورسېدل د تعلیمات د تعلیمات یو نیم عرب مسلمانانو ته ورسېدل د دې خپل هغه وخت یادوي ګورې او زیات دي د ده پیروکار او د ده متبعین چې دی چا ومنه یو نیم عرب ته ورسېدل او 1400 کاله وشو چې د ده پیروکار زیاتېږي او کمیږي نه نو وی که دی دروغجن پیغمبر وي نو دروغ 200 کالو پورې چلیږي زیات نه چلیږي او دروغ دومره نه زیاتېږي څومره چې د پیروکار زیات شو او رښتیا خورېږي د رښتیا او ملګرتیا زیاتېږي یو سړی به دروغ ووایي خلک به ورپسې چې ورپسې به شي خو څه موده پس هغه دروغ ښکاره شي بیا تر ورو خلک تښتي بیا پرېږدي خلک د دروغو څه وخته پورې وخت وي هغه خورېږي مه خلک یې مني وروسته بیا خلکو باندې هغه ښکاره شي نو خلک یې پرېږدي 1400 کاله وشو چې د پیروکار د ده منونکي خلک چې مسلمانان ورته وایي یو نیم عرب ته ورسېدل او نور هم زیاتېږي دا څنګه دروغ کېدی شي دا دروغ نشي کېدی دا رښتونی پیغمبر دی دا مذهب او دا دین رښتونی دی دا دروغ نشي کېدی او دا زیاتېږي کمیږي نه او یو ډېر عجیبه خبره بله درته وکړمه دا چې د ده پیروکار هغه پیروکار هم نه دي چې کوم د یهودیانو په شانتې دي او کوم د عیسایانو په شانتې دي او کوم د نورو پیغمبرانو پیروکار دي د ده پیروکار
د ده په جون کې هم او د ده د وفات نه اوس هم په ده او د ده په ناموس ځان وجني. ظاهري پارټي نه ده، پارټۍ کې هنن یو سړی دی سبا ته دی، ظاهر کې یو سړی یو سیاسي پارټۍ کې دی، یو بل ګروپ کې دی، ځان یو مشر یې ګڼلی دی، که هغه ته هغه خپل مفاد میلاویږي نو وي ورسره، مفاد نه میلاویږي تښتي. څومره خلک تاسو د پارټۍ بدلوي را بدلوي که نه بدلوي؟ نن یو پارټۍ کې دی خو چې وګورو چې دا لیډر کې خو زما دا چل دی نو تښتې دی، نن بله پارټۍ کې دی هغه لیډر کې وګورو چې دی که خو دا چل دی نو تښتې دی، نن بله پارټۍ کې دی ګورو چې در نه بس فایده والمه فایده ورته میلو نه شي نو تښتې دی، نو بله پارټۍ کې دی وایي دلته ماته فایده میلو شي نو فایده میلو نه شي تښتې دی. تر ننه پورې د ده نه یو ملګری ونه تښتېد، نه صحابو کې څوک تښتېدلي دي نه ترې وروسته تښتېدل. صحابه کې یو کس د مرتد شوي د حضور پاک په زمانه کې خو هغه د دین د وجې نه دی تللی، هغه ابو سفیان هم ندلې ده او د هرقل په دربار کې ته ابو سفیان هغه وخت کې د پیغمبر غټ دشمنو مقابله کې ورته ولاړو، ځکه چې ابو سفیان هغه وخت کې د مکې د دې ټولو مشرکانو سردارو او هرقل ته تپوس کوي د روم بادشاه، وی ما دا خبر راکا چې رده چا مرګرتیا کړې ده نو هل یرتد احد څوک واپس ته تللی دی سختة لدینه یا سختة لدینه؟ هغه وی نه، بلکل نه، چې څوک هم د ده ملګری شوی دی په دې وجه کې رده دا دین ټیک نه دی نو بیا ته تللی دی. داسې نشته، د نورو وجوهاتو نه څه بعضې کسان تښتېدلي دي خو په دې وجه نه دي تښتېدلی چې دی دروغجن دی، په دې وجه نه دي تښتېدلی چې دا بې دینه دی، په دې وجه یعنی خراب دین باندې دی، په دې وجه نه دي تښتېدلی چې دین ناحقه دی. دا تر ننه پورې څوک نشي پیدا کولی. موټرګې به ورکې نو کچه مسلمان به وتښتي، سوچه مسلمان به چرې مونه تښتي. موټرګې به ورکې چې کوم دوه قسمه رنګ دی د مارونو، یو هغه رنګ دی چې په دیوال د چونې والا رنګ دی او یو د ماربلو پوخ رنګ دی. د ماربلو پوخ رنګ کې څومره پورې مږې او رګړۍ ورکوي دا به صفا خېږي، دا رنګ نه ځي. او یو دا رنګ دی چونې والا په دې کې معمولي غوندې چاکو کېدی نو لاندې وتښتي. نو کچه ایمان د چونې والا رنګ هغه تښتي، په موټرګي هم تښتي، په لالچ هم تښتي، په پیسه هم تښتي، هغه په محبت او په مینه هم تښتي. او چې کوم ایمان په زړه کې داسې ننوتي لکه د ماربلو خپل رنګ هغه راګړاوه، هغه راګړاو که قسم په خدای کې دې ته وویستل. دا شوي دي، دا مثال د حضرت بلال مونږ سره موجود پروت دی، دا مثال د حضرت خباب رضی الله عنه مونږ سره موجود پروت دی، دا مثال د حضرت سمیه د نانه ده مونږ سره موجود پروت دی، او دا مثال د حضرت عبدالله ابن حذافه سهمی رضی الله عنه مونږ سره موجود پروت دی. د هرقل 300 صحابه کرام یې ونیول، 300، یو پکې عبدالله ابن حذافه سهمی رضی الله عنه او د مشر. او چې څنګه گرفتار کړل 300 مسلمانان یې گرفتار کړل، نو هرقل ځان ته پیش کړل دا مشر چې عبدالله ابن حذافه دی، ورته وی یو کار وکړه عیسایان شی واپس د خپل مذهب هم پرېږدی، هم د اهلي کتاب دي زمونږ هم اهلي کتاب یو، مونږ سره شامل شی پرېږدو. او ته غوسه شو وی دا کوم ځای کېدی شي، زه به اسلام پرېږدم، زه به خپل پیغمبر پرېږدم او ستا دین کې به داخلېږم، دا نشي کېدی. وی ګوره یو خبره درته کوم، وی د یو علاقې د ګورنر کوم، وی نه کېږي، وی جیل کې واچوئ، خوراک سکاک پې بند کړئ، خوراک سکاک یې پې بند که او جیل کې واچول. یو ورځ دوه پسې بیا راوویسته، وی ګوره خوراک سکاک مې در باندې بند کړی دی، نه در کوم، مسلمانی پرېږدی او عیسایان شی، نیمه بادشاهي هم در کوم، گورنري در کوم، او چې کومه جینۍ هم دلته خوښي ودونه هم دله کوم، مال او دولت هم در کوم. وی ته خو لا گورنري دی چې د دې ټول روم بادشاهي راکې قسم دی چې کب ایمان زما پړه کې خدای چولی دی چې هغه پرېښودو والا ده، او په کم پیغمبر زما ایمان دی نه هغه پیغمبر دروغجن نه دی هغه پرېښودو والا ده. وی دې حالت کې به موجنم ساده نوځم، وی ډېره ښه خبره ده چې ساره نوځي، زر به جنت ته ورسېږو، هېڅ مشکلات نشته. بیا جیل کې واچول، وی خوراک سکاک به نه ورکوئ. نو سورو دې پسې راوویستل او دې حد ته رسېدلي وو چې د لوږې تندې د لاسه د غوږونو هغه سماعت اورېدل هم ختم شوي وو تقریبا، او د سترګو نظر هم تلو والا و، او بلکل داسې شوي وو چې د لوږې او د تندې د لاسه وجودونه داسې کونډه شوي وو. نو کېنول
نو ورته غوښه کېښوده ښه مزېداره سره کړې او اوبې ورته کېښودې وی دا غوښه د خنزیر د دام د لخوا پرته کړې ده تاسو یې د مرداره وایي او دا شراب دی شراب دا مې دله راوړي دي دا اوس کې نور څه نشته د ملګرو ته پام کوئ چې ګوتې یې ونیسئ ملګرو ورته وی دومره ازمایش را باندې ولې کې په شریعت کې خو دې وخت کې مونږ له دا جایز دي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه چې کوم سړی مضطر شي محتاج شي نو که هغه د خنزیر غوښه هم خوري نو خوړل ورته جایز دي که هغه دې وخت کې د تندې مري او شراب هم وڅښي نو دې وخت کې هغه ورته جایز دي نو دې وخت کې خو موږ مرو درته لوږې تندې د لاسه خیر ته خوږېږي دردونه کوي نظر او غوږ هم لاړ سترګو نظر او د غوږونو اورېدل هم ختم شو دومره ازمایش را باندې حضرت ولې کوي عبدالله ابن حذافه ته وایي دا مونږ له شریعت کې جایز دی قرآن وایي چې جایز دی ولې را باندې منې کوي او ورته څه وایي بلکل وي ستاسو مسله ټیک ده دې وخت کې د خنزیر غوښه مونږ له جایز ده دې وخت کې د شراب څښل مونږ له جایز دی بلکل لیکن که دا سکو او خورو د یو ظالم بادشاه یو کافر بادشاه زړه پې خوشحالېږي د هغه زړه نه خوشحاله دی چې مونږ له دا راکوي بل شی ولې نه راکوي دی به زما پروپیګنډه کوي چې وګورئ د پیغمبر هغه ملګري چې شراب حرامو مې پې وڅښل د پیغمبر هغه ملګري چې پیغمبر یې وایي چې خنزیر مردار دی حرام دی امې پې دله وڅکو او مې وخوړو که ونه خوړو دی به فخر کوي او دی به خوشحالېږي نو حلال دی مونږ له خو د کافر زړه پې خوشحالېږي مونږ د دې کافر زړه نه خوشحاله رښتیا ووایي نن مونږ څومره د کافرانو زړه خوشحاله کړو هغه حلال ولا نن مونږ په حرامو د کافرانو له خوشحاله نن بربنډتوب حرام دی مونږ پې کافر خوشحاله نن بدعملي حرامه ده مونږ پې هغه خوشحاله نن د سر او د ویښتو سټایل ته مونږ کم پرېږدو او په ګیره کې مونږ کمې نخرې نن شروع کړي دي د پیغمبر سنتو پورې مونږ کمې خنداګانې نه شروع کړي دي دویم په هغه نیانو د ملانت چې خلکو داسې ګیرې جوړوي کله چا کوټه کې اوسېږي کم نه ته چې څوک کېناسته او ورته وایي چې ماله دا سټایل والا ګیره جوړه کا دا د پیغمبر د سنتو خندا والا ګیره دا جوړه کا وایي زه مسلمان یم دا کار زه نشم کولی ته به ماله 100 روپۍ راکړې که نه یو 200 روپۍ به راکړې بس دا 200 دې د لوږې مړ شم خو دا کار به ونه کړو مونږ هم روانې کړو مونږ هم زیاتې کړو او هغه هم زیاتې کوي او مونږ ته ښایي مخامخ دا کټ وټ ګیره چې ده دا چې مختلف قسم ګروډونه یې پکې کړي او مختلف قسم مانجونه یې پکې کړي دي او مختلف قسم غاخورې پکې کړي دي دا مونږ له سترګو کې ګوتې را منډي چې وګوره که نه څنګه مې د پیغمبر سنتو پورې دله نخرې وکړلې حرام شي باندې مونږ فخر کوو ولې لکه د فرانس انګریز دغسې پرېږدي د پیرس او د فرانس انګریز داسې پرېږدي هغه سره تشبیه کوم چې هغه خوشحاله شي مسلمانانو کې به مې ځان له یو ملګري پیدا کړه د امریکې او د یورپ جینۍ بربنډه ګرځي چې دا خوشحاله شي چې دا تهذیب ما په مسلمان کې پیدا کړه نن د امریکې او د برطانیې جینۍ چې کوم سټایل د ویښتو جوړوي د ما لور به هغسې جوړوي د ما خور به هغسې جوړوي د ما مسلمانه خور به هغه د ویښتو سټایل جوړوي د لباس ټیټ لباس هغه سټایل به جوړوي چې کوم د فرانس او پیرنګیانې جوړوي هغسې ټیټ جامې به اچوم او هغسې به ګرځم او هغسې چال به کوم څه دپاره چې هغوی ته وښیم چې ما د خپل پیغمبر تهذیب نه منم زه د امریکې د برطانیې او د فرانس تهذیب منم ما د بیبي عایشې او د بیبي فاطمې تهذیب نه دی خوښه زما هغه نقشه نه ده خوښه زما د یورپ د یو ډمې نقشه خوښه ده افسوس د رسول الله مبارک د امهات المؤمنین نقشې زموږ نه دي خوښې ته دا د مسلمانو څنګه وې د پیغمبر د بیبیانو الله اکبر هغه بیبیانې چې د چا په کور کې قرآن نازلېده هغه بیبیانې چې د چا په کور کې چاله چې رسول الله مبارک له حضرت جبریل راځي حضرت جبریل او ورته وایي چې ای د الله رسوله زه الله را لېږلم الله وایي چې حضرت خدیجې ته زما سلام ووایه اوه هغه امهات المؤمنین د هغې سټایل زما نه دی خوښ د بیبي فاطمې بیبي عایشې صدیقې او د بیبي خدیجې او د بیبي ام سلمې او د بیبي ام سلیم دا د پیغمبر بیبیانې او د هغه د خاندان خلک او د هغه صحابیات یې امې نه دی خوښ او د
لندن او د امریکې د ډمې مې خوښ دی او د انډیا او د پاکستان د ډمې سټایل مې خوښ دی او د فرانس او د یورپ او د جرمني او د روسیې او د چینې دوه بربند تهذیب بربند جامه بربند شکل مې خوښ دی دا به خوشحاله کم هغوی به سور کې شي چې زموږ تهذیب پاکستان ته ننوت هغوی به سور کې شي چې زموږ جامه پاکستان مسلمان خوښه کړه او د خپلې ام المؤمنین جامې خوښه نه کړله زما شکل یې خوښ کړه د بیبي فاطمې شکل یې خوښ نه کړه زما جامې خوښه کړه او د بیبي عایشې جامې خوښه نه کړه وایه که نه په دې څوک خوشحالېږي الله خفش نه الله فرشتې خفش مونږ ته بعد شی معمولي ښکاري معمولي یو شاعرو په ایران کې بیدل نو یو هغه به د رسول الله مبارک صفتونه کول او نعتونه به یې ډېر زبردست په انډیا کې یو سړی متاثر شو یاره دا بیدل بلا څنګه سړی وي دی خو ډېر ښایسته نعتونه وي ډېر ښایسته نظمونه وي پارسی کې د پیغمبر چې دا به څومره لوی بزرګ او څومره نیک سړی وي ملاقات ته وله لاړ بعد وخت یو انسان د چا د کلام نه متاثر شي ملاقات ته ورته لاړ شي چې ملاقات ته ولاړ ایران ته لاړ ایران ته اول ته معلومات وکړل بیدل څوک ته وي دغه ځای اوسېږي چې ورغې دروازې والا راووت یو سړی ګیره میرې نشته مکمل خیر دی وی بیدل سره مې کار دی وی زه بیدل یم وی ته بیدل وی او شاعر بیدل چې د رسول الله مبارک صفتونه دي کړي دي وی او وی زه خو انډیا نه ستا ملاقات ته رالم ډېره ښه ده راځه چې کینو وی نه دا ته څنګه دا څه کې ریش رامیخه راشي ګیره خره او د پیغمبر صفتونه کې ما خو وی چې ته به ډېر ښکلې ګیره به دي او ښایسته ځکه صفات او نعتونه او نظمونه دي ډېر زیات مزېدار دي عاشقانه دي دا ته څنګه عاشق یې او ورته څه وایي وی ریش رامیخه راشم ولیکن دین مسلمان را نمی خراشیم وی ګیره خریم خو د مسلمان له نه خریم اوس هم ډېر خلک دا و ګیره خریم خو د مسلمان زړه نه خریم مسلمان ته تکلیف نه رسوم مسلمان ته ضرر نه رسوم ته خو مړه ګیره هم پرېږدې مسلمان ته ضرر هم رسوي شیخه تا خو غټه غټه ګیره هم نیولې ده هلکه دا ورته ګیره وایسي چې دا ضرر ورسوه ګیره خو چاته نه وایي ګیره دې په خپل دی د ثواب کار دی او ګناه دې په خپل دی ګناه ده ښه خبره ده چې چا ګیره پرېښوده ګناه دې نه کوي ګیرې سره بیا نامناسبه ده پټکې دې په سر د ګناه نه ځان ساته ما ورته وایي وی د چاړه نه خریم د مسلمان له نه خریم ریش را مې خراشیم ګیره خریم ویښته خریم دل مسلمان را نه مې خراشیم د مسلمان له نه خریم انڈیا والا وتسوي وی غلط گفتی دل رسول الله را می خراشی وی دروغ دی وی د پیغمبر زړه دی خره د پیغمبر له خره په دې پیغمبر خپکیږي نن مونږ څومره لکان بې ډوله ګرځي زه خو د بې ډوله ویم ټیټ جامې تنګې تروشي جامې او د جنکو په شان لباس او د جنکو په شان سر تا ته د محمد مصطفی تهذیب ښه نه ښکاري صلی الله علیه وسلم تا ته د پیغمبر مبارک شکل ښکلې نه ښکاري تا ته د پیغمبر مبارک جامه خشته نه ښکاري تا ته د پیغمبر مبارک د ویښتو سټایل خشته نه ښکاري د هغه مبارکې ګیره تا ته ښکلې نه ښکاري د هغه اخلاق درته ښکلې نه ښکاري دا څه کوې په کوم طرف روانې سوچ وکړه سوچ بچې سوچ ته نه دی کړی دی بچې سوچ نه دی کړی که دی بچې سوچ وکړه دا به ټیک ټاک شي او دی لور دی خور سوچ نه دی کړی فکر یې نه دی کړی ته مسلمان یې نو تا ته د امهات المؤمنین څه ویښتو سټایل د جامو سټایل د ګرځېدو او پرده دا خوښ کا دا خوښ کا د انګریز مه خوښوه د یورپ مه خوښوه حرام موږ نن خوښو انګریز له خوشحاله و هغوی به حلال چې کوم به ورته یو وخت کې حلال و وی د کافرو نه خوشحاله و څه چلې ورسره وکړو وی ښه نه خورئ وی نه وی واچوئ جیل کې چې بیا جیل کې واچول بس تقریبا بې هوشۍ تقریبا نو راویې ویستل ورته وی ګوره اوس درته وایم ایمان او اسلام هم پرېږدی عیسایان شی پرېږدم یوازې پرېږدل نه جنکۍ هم درکوو او دې مشر ته وایي تاله ګورنري هم درکوو او دې زما مقه یوه خبر دې ته کم رنګ وایي د هغه مربلو والا رنګ دی د هغه د جامې خپل رنګ دی چې مګه جامه به اوښلېږي خو سپینوالی به ترې لاړ نه شي د هغه د چولې رنګ نه دی مړه زموږ د څه رنګونه دي زموږ د ایمان به څه رنګ دي معمولي غوندې منډې ترلې امریکا کې ویزه میلاویږي او په برطانیې کې ویزه میلاویږي او منډه ده ورپسې او هلته کې نیشنلټي میلاویږي او هلته پیسه میلاویږي مړه پیسه خوږه ده که الله خوږ دی پیسه خوږه ده که پیغمبر خوږ دی
د امریکې نیشنلټي خوږه ده او که رسول الله خوږ دی او که جنت خوږ دی څنګه مسلمان یې سپوره وخوره ناره وخوره د لوږې به د خدای نه وجني و ایمان قابو کا پیغمبر قابو کا دا د صحابو نقش قدم دی د سیرت د جلسې مقصد دا دی دا نه چې مونږ قصې وکړو په یو غوږ یې واورئ په بل غوږ یې وباسئ مقصد دا دی نو چې راویوستل بیا نو یو دیګ یې د تیلو ګرم کړو غټ دیګ او تیل یې پکې وفټ کړ او دی عبدالله ابن حذافه ته وایي ګورم اوس چې ایمان پرېږدی او که نه پرېږدی یو ملګري وله رونیو او دې دیګ کې ورویسته لاس او خپې وله تړلې وي او چې څنګه یې په دیګ کې ورویسته هغه دونه خوټ کېده چې ورتلو سره یې غوښه وډوکې د یو بل نه جدا شو خطا یو ویش یې مو نه کړ دومره سخت ګرم تیلو خوټ کېدو والا نو عبدالله ابن حذافه حکم یې وکړ دلم لاس پې وتړی ور ویچوی وی دقسې دا 300 د لغون داسې وجنه او یا به ایمان پرېږدی عیسایي کېږي به چې عیسایي شوي ښه هم در کوم او د ګورنر هم در کوم چې لاس پې وتړندې په ژړا شو هرقل وی صبر وکړئ ها ویرېده ځان ته یې مخامخ وي زه راته نه جري شي ټینګېدي نیکبخت تاسې را باندې ملګري مړ کړ ګوره نه شي ټینګېدی وی نه زه خو په مرګ نه جاړم وی په څه جاړئ وی په بل شي جاړم وی وجود مې ډېر کمزوري شوی دی ډېر کمزوری دی لوګو تندو عالمه اوس چې مې ور واچې په یو کش به رانه سوځي جاړم په دې چې ارمان زما په وجود کې زما د ویښتو عمره ساګانې وي او هره ساه مې د اسلام او د محمد مصطفی نه دغسې قربان کړې وي لکه زما دې ملګري چې قربان کړه اوس به مړ شم چې دا بیا مړ کېدی او جم دی کېدی بیا دې ورشتې او بیا د ویښتو برابر ساګانې به ماتې دې ته ایمان وي دا خو ما دا یو مثال درکړه دا خو زه مثال در کومه دا بی بی سمیه دا مثال قایم کو دا حضرت خباب دا مثال قایم کو او دا په بدر کې او یو کسانو شهدا او دا مثال قایم کو او دا صحابه دا مثالونه موږ ته قایم کړي تابعین هم قایم کړي دي اوس په ډېرو مسلمانانو الحمدلله د دین د قربانۍ مثالونه موږ ته قایم کړي دي الحمدلله نو هغه سوی ورته هغه یهودي مصنف مایکل هارف وایي چې یو د مذهب په ټوله دنیا باندې خور شو یو نیم اربو نه زیات خلک مسلمانان شو دروغجن دونه تابعدار نه جوړېږي او دونه دروغ دین دونه پیروکار جوړېږي او بل تر اوسه پورې د هغه دین خورېږي دروغ دومره نه خورېږي یو 200 کاله پس ختم شي او نه دروغ دین دونه خورېږي او دویم څه دی د هغه ملګري د هغه نه قربانېږي دا سیاسي د لالچ په بنیاد ملګري نه دي ځان وجني ځان او دې زمانه کې به الحمدلله چې مسلمان دی د پیغمبر په ناموس ځان وژني ځان چې لږ معمولي غوندې ووري چې د پیغمبر مبارک توهین چا کړی دی د پیغمبر مبارک په جامه چا لاړې تو کړي دي قسم په خدای ځان وژني او هو زما د پیغمبر سپکه دی وی داسې مشته دی چې بچو سره تعلقات ختم کړي دي ښځې پریښي دي چې نه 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 هر څه برداشت کوم د خپل مبارک پیغمبر توهین نه برداشت کوم تا به پرېږدم بله ښځه به وکړم ورور ته وي تا سره ورورولي ختمه کړم پلار ته وي بابا تا سره مې پلارغوتوب ختم زویه بچې تا هر څه ختم خو پیغمبر نه پرېږدم دا مثال هم صحابو قایم کړی دی د عبدالله ابن ابی زوی عبدالله ابن ابی منافق د پیغمبر او د صحابو په چان کې لږه ګستاخي کړې وه ګستاخي او پیغمبر مبارک ته اگر چې صحابه یادو خو نسبت یې خوالاړ ذلیل یې ورته ویلو زوی سوچه مسلمانو او راغې او پیغمبر مبارک ته کېناسته وی د الله رسوله زه خبر شویم چې زما د پلار د مرګ اډر دی کړی نو که زما د پلار د مرګ حکم دی کړي په بل چا یې مه وجنه په مې مړ کړه چې دې سر راوړم او ستا دې کور کې وغورځم وی نه ما خو نه دي ویل د هغې د پاسه لاړ او پلار یې د ګریوان نه ونیو او د څاروي نه یې راکوز کړه وی بچې ته د ما زوی نه ویم او ډېره مثالي مینه وه د پلار او د زوی بچې ته د ما هغه خوږ زوی نه وی بابا یما وی ما ګریوان نه دي ونیوم وی تا رسول الله مبارک ته ذلیله ویلی دي وی قسم په خدای چې اوس به دا ټکې وی چې زه ذلیل یم او پیغمبر مبارک عزتمند دی نو پرېږدم یعنې سر د نه وه وی زه ذلیل یم انا اذل وهو اعز او پیغمبر ډېر لوی عظمت والا ذات دی وی بیا ووایه وی زه ډېر ذلیله او بیکاره شی او پیغمبر مبارک ډېر د عزت خاوند دی وی بیا ووایه درېیم ځل یې پې ونه پرېښود ایمان به دې ته وایي دا مونږ لیدي دي دا مونږ تاریخ کې پړاو کړي دي په بدر کې حضرت ابوبکر صدیق زوی و
عبدالرحمن د کافرو په سب کې و او مبارزې به کېدې مبارزې دې ته وایي چې یک په یو به مقابلې کېدې یو په یو راووتو میدان ته وی هل من مبارزن شته چې څوک میدان ته راوځي شته حضرت ابوبکر صدیق آواز واورېد وی پیژندل وی آواز پیژندلی کېږي وی دا خو د عبدالرحمن آواز نه دی وی دی تورې له شلنګ ورکوي دره لره رسول الله مبارک کلک راونوي ته به نه وروځي بل څوک به وځي او بیا په یو موقع چې د عبدالرحمن مسلمان شو نو ابوبکر صدیقی بابا وی د تورې لاندې مې راغلی وی خو چې مې وکتې نو پلار مې نو توره غدار مې درنه کړ وی بچې که زما د تورې لاندې راغلی والله که مې پرېښې دې ته ایمان وایي نو هغه څه وایي مایکل هارټ هغه دا ټکې په هغه کانفرنس کې ووایي دا ټکې وي وی ما سل هغه خلک په دې کې لیکلي دي چې هغه متاثر کن شخصیات دي او په دنیا کې انقلاب راوستی دی وی ځای که نه دا یو عجیبه ټکې دی دا واوره وی ځای که نه په ټوله دنیا کې په ماضي کې او په حال کې نظر واچوئ او د محمد همقله شخصیت ماته وښایه صلی الله علیه وسلم دا هغه په شان وښایه ټول په امریکا کې په کانفرنس روم کې چې کوم لوی خلکو ساینسدانانو پروفیسرانو ډاکټرانو یهودیان او عیسایان ټول په یو ټس خاموشه کړل وی وښایه ماته د ده همپله شخصیت ماته وښایه وګورئ وښایه د ده همپله د په دنیا کې انقلاب راوستی دی د دنیا بدله کړې ده د تاریخ بدل کړی دی د هغه خلک نیغ کړی دی هغه خلق چې چا به لونه جم دی خښولی د هغه خلق نیغ کړی دی چې چا به خپلو میندو سره زناکاری کوي د هغه خلق دوک کړی او نیغ کړی دی چې چا خویندو سره نکاحونه کړي دي د هغه خلق نیغ کړی چې مردارې به یې خوړی د هغه خلق نیغ کړی دی او تهذیب ته یې راوستلي چې څوک به بربنډ ګرځېده وښایه ماته داسې څوک والله کافر دی خو د دین مطالعه کړې ده او د پیغمبر شخصیت یې پیژندلی مونږ نه یې پیژندلی وښایه وی داسې شخصیت وي ما ته وښایه تاسو او بیا څه وایي یو ډېر عجیبه خبره کوي بیا وایي یو کار یې کړی دی وی انصاف یې څنګه قایم کړی دی انصاف وی داسې انصاف دې څوک قایم کړي لکه ده چې قایم کړی دی که نه ده ودې ښایي که ده څنګه انصاف یې قایم کړی دی وی په یو موقع دې محمد اعلان کړی دی صلی الله علیه وسلم په یو موقع چې که زما لور فاطمې غلا کړې وې د هغې نه به مې ملاس کټ کاو ودې وایي څوک داسې یو بادشاه به داسې وایي او واقعي په مکه کې یو ښځې غلا کړی و د هغې فاطمه نو د پیغمبر هم د لور په شان نوم یې فاطمه نو چې رسول الله مبارک له راغی ثبوت پرې راغی نو حضور پاک بې لاسې پرېږدي او د یو لوی خاندان سره تعلق و نو خلک په یاره کې شو چې خدای پاکه دې غریب دې نه لاس پرې شي دا خو د غټ خاندان سره ټول خاندان یې واپس بل خوا لاړ نه شي دشمني جوړه نه شي اختلاف جوړ نه شي نو حضور پاک له د زید ابن حارثه د هغه الګ چې لومبی په پیغمبر ایمان راوړو او پیغمبر مبارک ورته خپل زوی ویلی و زوی په زویوالی نیولی و یو وخت کې د هغه زوی اسامه هغې ولې سفارش کې راوست اسامه ډېر زیات وخت دومره خوښ و چې یو ځل حضور پاک سره په دې خپه باندې ناست و ماشوم و د رنګ هم تور وی د رنګه نو د پوزه یې وبهېدله چې پوزه یې وبهېدله نو حضور پاک وله پوزه پاکوله نو بي بي عایشه صدیقه ورته وایي د الله رسوله دا پوزه ته مه پاکوه دا به وله زه پاکه کړمه نو حضور پاک وی نه عایشې پوزه به وله زه پاکومه احبیه د سره مینه کوه فاني احبه د سره زه مینه کوم اسې پیغمبر د غلام بچی نه پوزه پاکوي کم لاس باندې چې کم لاس حیثیت د الله د عرش نام اوچت دی هغه لاس باندې ولا پوزه پاکوي دا د پیغمبر شان و غلام سره او د غلامانو بچو سره کم انصاف کړی دی نو هغه اسامه ولا سفارش کې راوسته وی اسامه ورته وی د الله رسول دا جینۍ پرېږده لاس ته مه پرې کوه فتنه جوړه نه شي فساد جوړ نه شي لوی خاندان لوده نو حضور پاک ورته غوسه شو تشفع فی حد من حدود الله د خدای په حد کې ته سپارښتونه کوې الله په حد کې چې د خدای حد قایم نه کړ او حد قایموم به او ستاسو نه مخکې امتونه په دې هلاک شوي دي چې مالدار به غلطي وکړه هغه ته به یې سزا نه ورکول او غریب له به یې سزا ورکول اوس هم ګورې داسې ده قانون غریب لري مالدار نه مردا سپارښتو کې پرېږدي مالدار پیسې ورکړي رشوت ورکړي پرېږدي
مالدار په حوالات کې یو شپه هم نه کوي، غریب پکې ګرګړېږي. غریب له قانون شته دغه ځای کې په لاره باندې روان دی او ګاډي پرچه وله زر ورکي، او مالدار نیغ روان دی د تر چاپدار سوکاله وي. مالدار لکه پرچه ورکي، پولیس غریبانان د ټریفک والا مجبوره دي هلته ډي اس پي صاحب هلته کې مشران د ټلیفونو کې دا چل د سره پرېږدی که نه پرېږدی بس وکړي خوا. پولیس والا هم غریبانان ونیسي، هغه ځای نه ورته ربره نه سپارش وشي پرېږده یعنې بدلوم دو نوکرانه دی وباسو پرېږدي. اکثر یو مثال ورکوم دی، د پاکستان د قانون مثال د جولاګي د جالې په شان دی، مچ پکې نښلي، ماش هم پکې نښلي، او چې مرغۍ پرې راشي غونډه جاله وړي، جاله غونډه یوسي بیا جالې پته هم نه لګي. دغه زمونږ مثال دی. مرغۍ راله غونډه جاله یو بشیر جان که پې ورغې خو زما په خیال چې جاله نه غونډه جالې وړي، او که رکوډې غوندې مچ پکې ورغې په مخه پکې نښلي. نو رسول الله مبارک سوی وی مخکې امتونه په دې تباه او هلاک شو چې غریب با نقصان وکنو په هغه به حد قایمو، مالدار ته به غږ نه کو پرېښېده به. والذي نفسی بیدي، حضور پاک اعلان وکړو زما د پاک ذات قسمې چې زما سا د چا په اختیار کې. لو ان فاطمة بنت محمد اعاذها الله منه سرقت لقطعت يدها، زما د پاک ذات قسمی کې زما ساده چا په اختیار کې ده که د محمد صلی الله علیه وسلم لور فاطمه غلا کړې وه، قسم په خدای چې د هغې نه به مې لاس پرې کوو. دا خو لا دا داسې دې پرې کړه کټې او هغه جینۍ بیا خدای پاک سمه کړه، توبه ویسته، حسنت توبتها، او بیا به رسول الله مبارک لره تله دیني مسلو تپوسونه به یې نو هغه مایکل هارټ سوی هغه وښایه په دنیا کې دا مثال لکه د مسلمانانو پیغمبر چې کوم مثال قایم کړی دی که زما لور روک لاس پتې پرې کړو وښایه. او بل سوی وی په ملګرو یې لوږه هم راغلې ده او تنده هم راغلې ده د دې پیغمبر په ملګرو، د باندې سر کې ورسره لوږه راغلې ده، مال به د بار نه راته صدقه یې نه ده خوړلې، ملګرو نه یې ورکړې وښایه. دلته خو چې مال مشر له راچړو بیا غه ځان پوره کوي وروسته بل له ورکوي. دله مال راغلی دی، دولت راغلی، صدقه یې نه ده خوړلې، نه په خپلو بچو خوړلې ده، خلکو له یې ورکړې ده، او که هدیه ډالۍ راغلې ده نو کور تاله تلې ده چې هغې تقسیم کړې ده. چې صحابه به یو ورځ نارودي به ملګري به یو ورځ نارودي به 3 دینارو، او که ملګري به 3 دینارو نو وښایه راته ټولو پروفیسرانو ډاکټرانو پي ایچ ډیګانو ته وایي وښایه که نه چې صحابو خامخامه خپلو ملګرو ته ودرېدلي دي نو لمنې اوچته کړې ده او خپلو ملګرو ته 2 کاڼي ښولي دي چې وګورئ زما په خېټه د لوږې د لاسه ما 2 کاڼي تړلي دي. وی په دنیا کې د دې مثال او همپله سړی ماله پیدا کوي. زه مجبور یم د دې خبرې نه، زه مجبور یم د دې خبرې نه چې د نومه په اول نمبر کې لیکم. وی څومره پیشوایان او مشران چې تیر شوي دي، په ټولو پیشوایانو کې کامیاب ترین پیشوا محمد تیر شوی دی صلی الله علیه وسلم. او تاسو د ده په ماضي باندې نظر واچوئ په تیره شوې زمانه باندې، نو دی لا د پیغمبرۍ نه مخکې صادق او امین و، رښتونی امانتګر د پیغمبرۍ نه مخکې. دا څوک دا خبرې کوي؟ دا یهودي، او په یو کانفرنس کې کوي، او په یو بل کانفرنس کې په ده باندې د عیسایانو اعتراض راغی. عیسایان پې راپاڅېدل، دلته په یهودیانو هم اعتراض وکړو، عیسایانو هم اعتراض وکړو، یو بل کانفرنس و هغې کې په عیسایانو اعتراض وکړو. وایي زمونږ پیغمبر دی ولې په 3 نمبر کې ذکر کړی؟ د هغې 4 جواب کوي خو وخت ختم دی، دا به راته انشاءالله په بله جمعه کې وشي انشاءالله العزیز. زمونږ دپاره دا غټه خوشحالي ده زمونږ دپاره چې زمونږ د مبارک پیغمبر صفت تر ننه پورې کافرون کړه، هغې هم مني زمونږ پیغمبر مبارک، د هغه رښتینولي مني، د هغه انصاف مني، هغه خلاصه کې چې د هغه د ملګرو هم مني. په دې کې حضرت عمر فاروق هم لیکلی دی، خو وروستو نمبر کې لیکلی. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په دې کتاب کې لیکلی، په دې 100 عظیم شخصیاتو کې، هغې لږ وروستو نمبر کې لیکلی.
او دا خو دا برطانیې مخکې هغه وزیر اعظم نو ټوني بلیر دا خو د هغه سټیټمنټ ما په خپله کتلی و هغه نه چا تپوس وکړو ستا آیډیل څوک دی آیډیل دې ته وایي چې دا ما دپاره یو نمونه او زه د هغه په شان بادشاهي وکړم لکه پرویز مشرف به وي زما آیډیل کمال اتاتورک دی هغه به دا یاد لکه کمال اتاتورک ظالم هغه خو بېدیني خوره کړې وه هغه خو دین ختم که هغه بربنډتوب عام که هغه په جوماتونو پابندي لګوله هغه په مدرسو پابندي لګولې و کمال اتاتورک هغه خو خلافت عثمانیه تباه و برباد کړه د هغې بیخونه یې ویستل هغه کتابونه قرآن شریفونه سوځولي هغه خلکو نه ګیرې خریلې وې هغه جنکۍ بربنډې کړې په پردې پابندي لګولې وه ګیرې له لیسنسونه رایستې وو پابندي لګولې وه وایي زما آیډیل کمال اتاتورک دی څه شو هلکه پرویز مشرف څه شو لال ختم تم خو هلته دوبۍ کې پروت دی په بیمارۍ کې پروت دی خدای ونیو که ونه نیو نه مدرسه بند کړه نه مولا بند کړه نه ګیره بند کړه نه پټکې بند کړه نه بس بند کړه دویم دا حکمران طبقه د خدای نه ویریږي خدای سره مقابلې مه کوئ الله دپاره الله سره مقابلې مه کوئ د پیغمبر د سنتو هتک مه کوئ د پیغمبر سنتو له چیلنجونه مه ورکوئ ظالمانو دا مو وایئ چې مدرسې به بندې کړو دا مو وایئ چې موږ به ګیرې ختمې کړو دا مو وایئ چې موږ پردې ختمې کړو دا مو وایئ دا د پیغمبر سنت دی د پیغمبر مشن دی دپاره هغه راغلی دی دا د مسلمانانو دپاره د الله خوښ شوي دین دی نو ته خدای له چیلنج مه ورکوه ته خدای له چیلنج ورکې خدای له چیلنجونه مه ورکوه قسم په خدای دا مخکې ورځو کې دا کم کال کې چې یو ځل دا کمې ښځې په اسلام آباد یو ځای بل دی روزي او نارې لګوي عورت عورت مارچ او دا چغې وباسي او وایي چې دغه زما بدن میرا جسم و میری مرضی هغې څه وایي پردې پورې خنداګانې کوي ټوکې کوي او څه وایي الله اکبر قسم په خدای که زما په خولې راځي دا الفاظ دومره ډاډۍ هغه جنکۍ د اسلام آباد په روډونو چغې وایي او وایي پردا ظلم ہے اے محمد سن لو صلی اللہ اے محمد سن لو پردا ظلم ہے اے محمد سن لو نکاح ظلم ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ووره نکاح ظلم دی ووره پرده ظلم یعنی مطلب دا چې تا د ظلم نظام راوستې اسلام ته چې د ظلم نظام ته خدای سره ډغرې خدای له چیلنجونه ورکې رسول الله له چیلنجونه ورکې د خدای ظالمان دا وجود چا در کړی دی دا سپېمې چا در کړی دی راشه که نه د خدای د یو ماشي مقابله وسوکې یو ماشي مقابله نشي کولی نن ډینګي وایرس دی الله دې ختم کړي د مارونو تاسو هم د ډینګي متعلق غوره اسباب به ساتئ ښه نن ډینګي پېښور کې ډېر زیات عام دی زما یو د کشر دی یو ډېر نږدې زمونږ قریب ایاز الله صاحب اجاز الله صاحب هغه غریب هم په ډینګي کې بیمار پروت دی الله دې ولا روغ صحت ورکړي الله دې ولا شفا ورکړي الله دې په شفا ورکړي او داسې ډېرې کورنۍ ساره ماته یو کس ټیلیفون کوي زما ټول خاندان کورنۍ ګیر چاپېره په ډینګي بیمارۍ باندې پراته دي سپینه وینه ختمه کړي پودې نه وینه بهږي بیا علاج چا سره ډاکټر سره تر ننه پورې د ډینګي ماشي علاج نشته ډاکټران غریبانان په دې ستړي شو او ډي سیګان په دې ستړي شو چې خلکو ته چغې ووهئ چې مهرباني وکړئ تاسو سپرېګانې وکړئ مهرباني وکړئ تاسو اوبه پټې ساتئ اوبه کوله ومه ساتئ دا د پاکو اوبو له راځي یو ماشي کې څوک وخوري نو هغه هم ګورې تاسو بیا دغه استعمالوئ څه ورته وایي دغه خلطسي څه ورته وایي دا چې بچرداني استعمالوئ ولې چې هغه څوک یې وخوړل په هغه کې جراثیم ورننوځي چې بل ماشي پې سم هم کښېني نو سم هم هغه جراثیم ځان ته راکاږي هغه هم ډینګي شو چې په بل کښېناست بل هم تباه کړي تر ننه پورې تا د یو ماشي د خدای مقابله علاج پیدا نه کړی شو ته به خدای له څه چیلنجونه ورکوې ته د خدای رسول له څه چیلنجونه ورکوې ته د خدای غضب له څه چیلنجونه ورکوې خو دا د پیسو د لاسه مس شوي دي صرف یو مشر ته یا یو مشرې ته پیسه میلاویږي نو په هغې مس شي دا نور ورته اوچت شي او ملګرتیا به سره شروع کړي مونږ قسم په خدای که د یو ماشي د مقابلې یو د خدای د قهر نه یو الله دې د خپل قهر نه وساتي مونږ د یو کټمل د مقابلې نه یو مونږ د کورونا وایرس د مقابلې نه یو مونږ خپل علاج بیا نشو کولی زمونږ ډاکټر زمونږ علاج نشي کولی چې پریوزو یو ځل قسم په خدای که د ځان علاج بیا راځي مونږ په هره ګړی کې رب العالمین ته محتاج یو مونږ له دا ښکلی شکل الله را کړی دی عزت الله را کړی مسلماني رب العالمین را کړی او د دې مبارک پیغمبر برکت دی قسم په خدای د حضور پاک برکت دی دا د رسول الله مبارک او د هغه د رولی شي دین د برکت نه دا زمونږ ایمان او اسلام د هغه د برکت نه دی خدای دې په دې قایم او دایم وساتي نو د ده د هغه بله کانفرنس خبره به انشاءالله وقراله بله جمعه به وکړم دعا وکړئ او یو دا مهرباني کوئ د دې میاشتې پورې هېڅ تخصیص نشته
هر وخت وایه او بالخصوص د رسول الله مبارک ذکر راغی او درود شریف زیات وایه ها هر وخت په الله تسبیح باندې درود شریف وایه په دې پیغمبر خوشاليږي په دې الله خوشاليږي په دې مترل اجر ملاويږي دوه کې چې کم مریضان دي په دې ډینګي کې مبتلا دي الله دې روغ صحت ورکړي کورونا کې کم مبتلا دي الله دې غویلم روغ صحت ورکړي الله ته مونږه باندې رحم وکړي په مونږ کرم وکړي مونږ د خپل غضبونو فتنو آفتونو په دواړه جهان په امن او امان کې وساتي خدای د دواړو جهانو خیر نصیب کې او د دواړو جهانو د شرونو د فتنو نه په امن او امان کې وساتي الله چې کوم بیماران دي روغ صحت ورکړي قسم قرضداران قرضونه اخلاص کې د چا روزي تنګه د فراخ روزي نصیب کې الله د چا بچی نشتا یا الله نارینه اولاد ورکړي نارینه اولاد ورکړي د چا شتا او نارینه اولاد دي ته نارینه اولاد ورکړي کوم ولکانو جنکو رشتي نشته خدای صالح رشتي ورکړي چا د څومره ټینشنونه دي پریشانې دي خدای ټینشنونه پریشانو په خوشاله بدل کې زموږ د جمعه ته د لری نه بعد دوستان راځي خدای ته په یو قدم اجر نصیب کړي ما یو دوست په دې ابو زهبه کې دوبه کې دی شفیع الرحمن صاحب ډېر نیک سړی دی موږ سره ډېر محبت او ډېر تعلق ساتي دعا وته کې چې الله او بیماری دی په کور کې خوري او ټول بیماران دی په کور کې چې الله ولا روغ صحتونه ورکړي الله شفا ورکړي او رب العالمین دا خیر او د برکت ژوندۍ نصیب کړي دا یو بل دوست دی والده بیمار ده ما ته مخ جمعه کې تلا احمد جی صاحب مزول خان جی صاحب دعا کې چې الله ولا روغ صحت ورکړي الله شفا ورکړي یو بل دوست مې حاجی عبدالرحمن صاحب هم په دوبه کې دی او رونه دی دعا وکړي چې الله پاک جون کې ولا برکت واچي مال اولاد کې الله برکتونه واچي او الله تعالی د عزت او د احترام او د برکت ژوندۍ نصیب کړي زموږ د جمعه سره ډېر دوستانو تعلق امداد کړی دی د هغې په برکت الحمدلله زموږ آبادي مکمل شوه زمارونو یو خبره تاسو ته کوم موږ ته د ماربلو د دې ټیلونو ضرورت دی ډېر نو په هغې ډېرې زیاتې پیسې لګي نو که داسې څوک د ماربلو څوک د تعلقداران نو خیر دی موږ به په بیه والو یا ټیلونو والی موږ به په بیه والو خو چې یو بوټي لکه ګزاره را سره په ریټ او په نرخ کې وکړي نو که دا څوکي بیا ما سره یا فایض احمد مولوي صاحب سره لږه رابطه ونیسئ دا د محراب به موږ لږ کلاو جوړ کړو چې خوندور شي مزېدار شي او خسته شي دغه رنګ کې د بجلو تنظیم دی د ټیلونو تنظیم موږ ته پاتې دی دعا وکړئ چې الله دا باقي کار هم په خیر مکمل کړي او چې چا را سره پکې مدد کړی دی یو زنانه ده زمونږ د بار ملک نه هغه امریکې نه ما سره کله کله رابطه کوي څه لږې غوندې پیسې ابل او دوی چې زه درلېږم جومات دپاره رالیږلي دي لږې شانتې هغې ته هم دعا کوي چې خدای پاک د صدقه د خیرات قبول کړي الله د بچو حفاظت نصیب کړي او الله تعالی بچو له د خیر او د برکت عافیت زندګۍ ورکړي د بچو د سر صدقه غوي ما د پاره دعا کوي د ما بچین وسی چې الله پاکې د فتنو آفتونو مصیبتونو نه مان کې وساتي الله دې وساتي الله یې دعاګانې قبول کړي برحمتک یا ارحم الراحمین د دې یو ملګري وفات شوی دی الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې مغفرت نصیب کړي دا دلته مفتی آباد کې زموږ د شمشلق لالا زوی وفات شوی دی دعا وته وکړئ چې الله تعالی ولا مغفرت نصیب کړي وارثانو له الله صبر ورکړي او زمونږ د مردان سربلال خان جی صاحب دوه ماشومان بیماران دي هغې ته هم دعا کوي چې الله روغ صحت ورکړي او د هغوی ورور د ډاکټر بخپلن صاحب زما ډېر ښه دوست دی هغه ته هم یو بوډۍ لږ تکلیف پېښ شوی دی هغه ته هم دعا کوي چې الله والا روغ صحتونه او شفا ورکړي چې چا خطونه رالیږلي د بیمارانو دپاره دعاګانې غوښتې دی الله دې والا روغ صحتونه ورکړي دا بلوچستان نه یو سړي 10,000 روپۍ جومات ته رالیږلي 10,000 الله دې قبول کړي او الله دې والا بدلې په دواړه جهانه ورکړي دلته یو ملګری یا مشګل د هغه زوی بیمار دی اکرام خان مور بیمار دی د سیزو الله تعالی دې دواړو له شفا ورکړي او الله دې روغ صحتونه نصیب کړي